سر لختر او مشي عزت او احترام ورکړې مون ټول تاسو ته د دې په احترام مدري کوډې ټول پر کلمه ورته کوم چې د ویل پښتنو د پښتو سره د پښتونولې سره مینا مون هغه ته ورکو ادارې په جنگ ساتلا او سولې ازيږي زموږ ډېر ترانه پاګې ملوانه راځي کوم کې چې تاسو ته اعلان کوم مون نو تاسو ټول با د دې په احترام مدري کو او زبردست چرچا کې وته اسپانډیا ولی خان د دې نه پس
د صوابۍ د خاورې ای پی ای خپل خوږ ګران ملګري سکندر ارفان له بلنه ورمونږ چې راشي او موږ سره په سټیج کې وي ای پی ای سکندر ارفان د دې نه پس د عوامي نېشنل پارټۍ یو ای صدر سنیټر عبدالنبی بنګس صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره په سټیج کې وي ښاغلی سنیټر عبدالنبی بنګس صاحب د دې نه پس د ټولو پښتنو د قابلې سرلښکر د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزي صدر ښاغلی اسفندیار ولی خان صاحب له بلنه ورکوم چې سټیج ته راشي ښاغلی اسفندیار ولی خان صاحب مرګرو د دې نه مخکې چې زه تلاوت کلام پاک وشي د دې پښتنې خاورې یو ډېر نر صحابي زموږ ورور د چا قلم د چا ژبه چې د پښتنو تحریک ته وجه ورکوي ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري سلیم صابي صاحب دلته که راغلی دی هغه ته هم پخیر علي وایو او شکریه یاد کړو په ټولو پښتنو سره به دې پروګرام ته راغلی ښاغلی سلیم صافي صاحب ته بسم الله